زکیه د کابل په یو خصوصي پوهنتون کې د اقتصاد دریم کال محصله وه. هغه اوس له شپږو میاشتو راهیسې په کور ناسته ده او له درسونو پاتې ده. څلېرویشت کلنه زکیه چې یو ماشوم هم لري وایي ویاړ یې کاوه چې پوهنتون ته تلله. خب ما وخت کې پوهنتون میرفتم کله چې پوهنتون ته تلمه ما خپل ځان د هغو کسانو سره پرتله کاوه چې په کور کې پاته وو او نالوستي وو. ما واقعا ویاړ کاوه او ویل به مې نیکمرغه یمه چې درسونه وایم. یو شمېر پوهنتونونه د طالبانو لخوا له ځانګړو بندیزونو سره سره د نجونو پر مخ پرانیستل شوي، خو زاکیه وایي کورنۍ نور دا جرات نه کوي چې پوهنتون ته د ستنېدو اجازه ورکړي. وایي چې که یوه ورځ په دې جامو کې بهر لاړه سي او طالبان دې ووهي نوم بدی لري. مثلا وایي د پلانکي لور طالبان وهلې ده. رویا د خپلې کورنۍ یوازینۍ ګټیالۍ وه. تازه یو کاروبار پیل کړی و او پیسې یې ګټلې. رویا شپږ میاشتې وړاندې د کابل په یو روزنیز مرکز کې د لسګونو نجونو ته خیاطي هم ښودله. په سر کې ډېرې هیلې او پلانونه وو، خو وایي اوس ناهیلې شوې ده. زه اوس مایوسه یم، په کور کې پاتې یم. زموږ خوبونه پوره نه شول. هیله مې وه چې خپل ماشومان ثمر ته ورسوم. دا مې هیله وه چې زما هنر په ټوله نړۍ کې وده وکړي او ټول یې وپیژني. هیله مې وه چې مخکې لاړ شو او پرمختګ وکړو. بې هیلې او بې ارمانه په کور کې پاتې شو. په ځانګړې توګه په کلیوالو سیمو کې چې شپږ میاشتې وړاندې د طالبانو او حکومتي ځواکونو ترمنځ هره ورځ جګړه کېده، طالبانو بیا واکمنېدل د ښځو لپاره بل ډول معنا لري. فریبا د پروان ولایت د مرکز چاریکارو اوسیدونکې ده. هغه درې ماشومان لري او خاوند یې بزګري کوي. فریبا وایي د پخوانیو دولتي ځواکونو او طالبانو ترمنځ په جګړه کې څو نږدې خپلوان له لاسه ورکړي او تر شپږو میاشتو وړاندې اصلي اندېښنه د خپل میړه او ماشومانو خوندیتوب وو. اوس کراري ده، نه توپ شته او نه تیاره. هر چیرې چې ځې څوک څه نشي درته ویلی. پخوا له یوې خوا تیاره وه او له بلې خوا توپ. نه پوهېدو چیرته پټ شو. د وتلو لاره نه وه. کجا پټ میشوی؟ طالبانو شپږ میاشتې وړاندې د اګست پر 15مه د کابل واک خپل کړ او پخوانی حکومت یې نسکور کړ. له دې پیښې سره ډېرې ښځې په ناڅاپي توګه له اقتصادي، ټولنیزو او سیاسي فعالیتونو څخه بې برخې شوې. د ډوډۍ، کار او ازادۍ تر شعار لاندې د ښځو لاریونونه پیل شول. طالبانو دغه مظاهرې وځپلې او یو شمېر مظاهرچیان یې ونیولې. مونسا مبارز له هغو فعالانو ده چې وایي ژوند یې لا هم له ګواښ سره مخ دی. موږ او نورې ښځې چې د عدالت لپاره یې غږ پورته کړی د کابل پر سړکونو نشو ګرځېدلی. موږ په خپلو کورونو کې خوندي نه یو. موږ باید خپل ځای بدل کړو او پناه واخلو. د کابل سړکونو ته چې ځو ځانونه پټوو چې ونه پیژندل شو. خو طالب ویاند د لاریون کوونکو ښځو په وړاندې تاوتریخوالی او د هغوی بندیانول ردوي. څو نجونو د نیونې خبرونه چې موږ هم واورېدل، موږ ټول امنیتي ادارو سره په تماس کې شو. داسې څوک هم نه دي نیول شوي چې ښځینه دې توقیف شوي وي. او ځینې اوازې د دې دپاره هم دسې ځینې ښځې متاسفانه کیس سازي کوي، ځان ته کیس جوړوي د دې دپاره چې غربي هېوادونو ته تیښتې دپاره لاره هواره سي. د طالبانو له واکمنۍ شپږ میاشتې وروسته په تدریجي ډول یو شمېر ښځینه کارکوونکي د روغتیا او امنیت په برخو کې بیرته خپلو کارونو ته ورغوښتل شوي دي. طالبانو ژمنه کړې چې د ښوونیز کال په پیل کې به د نجونو ټول ښوونځي هم پرانیزي. د ښځو د حقونو تأمین د طالبانو له حکومت څخه د نړیوالې ټولنې له بنسټیزو غوښتنو څخه یوه ده. کوم هیواد لا تر اوسه د طالبانو حکومت په رسمیت نه دی پیژندلی. طالبانو ژمنه کړې چې ښځو ته به د اسلامي شریعت او افغاني کلتور په چوکاټ کې د زده کړې، کار او ټولنیزو فعالیتونو حق ورکوي. خو د ښځو په منځ کې لا هم د راتلونکي په اړه د شک او ویرې ځای شته. داسې راتلونکي چې ګڼې افغان مېرمنې تیاره بولي.